Hello and welcome to another lecture of mathematics for class 9th. Exercise 1.2 munga solve ko. Nan ba munga question number 4 solve ko. Question 4 the which of the following matrices are skew symmetric. Mungte matrices ra kړ دي مونږ ته وایي چې د کې find کړئ کوم یو matrices skew symmetric دي. Skew symmetric لپاره دوه کنډیشن دي. ټولو کې اول به موږ ګورو چې میټرکس سکویر دی او که نه دی. دویم کنډیشن دی چې موږ په هغه میټرکس باندې ټرانسپوز واخلو او موږ سره انسر ماینس هغه ټرانسپوز راشي. دا دوه کنډیشنه به موږ ګورو. که دا کنډیشنې ټرو شلې نو موږ سره به میټرکس سکیو سیمیټریک وي. که دی کې دا کنډیشنې ټرو نشلې نو موږ سره به هغه میټرکس سکیو سیمیټریک نه وي. ټولو کې اول به موږ ګورو چې میټرکس سکویر دی که نه دی. سکویر کوم ته وي چې کوم کې روز او کالمز تعداد سیم وي. دی کې اوس دوه روز دي او دوه کالمز دي. مطلب دا دی چې دا سکویر دی. فرست کنډیشن ټرو شه. اوس به دویم به بیا موږ په دې باندې کې ټرانسپوز واخلو. ټرانسپوز کې موږ څه کوو چې روز موږ چینج کو کالمز ته او کالمز چینج شي روز ته. دا موږ سره راغی. دا موږ سره ایکول اوس راځي چې ماینس به موږ کامن واخلو 0 4 ماینس 4 0 یعنی دا چې اوس موږ سره کوم دی دا میټرکس اوس به موږ ګورو چې دا موږ سره واپس هغه میټرکس راغی که نه په کوم چې موږ میټرکس اخیستی ټرانسپوز اخیستی و په دې موږ ټرانسپوز اخیستی و دا دواړه سیم راغلل نو موږ به ولیکو چې هغه میټرکس به ولیکو موږ دا اوس موږ سره د څه ایکول راغی د A ټرانسپوز ایکول راغی. دواړه کنډیشنې ټرو شلې نو دا موږ سره به دا میټرکس چې کوم دی دا سکیو سیمیټریک راغی. صحیح ده. پارت 2 سکویر میټرکس دی. ټرانسپوز به واخلو. ماینس پاتې کامن واخلو. ماینس مونږ کامن واخیستو. اوس به مونږ دا میټرکس ګورو چې دا چې مونږ په کوم میټرکس کې ټرانسپوز اخیستی و د هغه ایکول دی که نه دی. د دې میټرکس مونږ ټرانسپوز اخیستی و دا دواړه سیم دي نو دا مونږ سره د ماینس بی ایکول راغی بی ټرانسپوز. مطلب دا شو چې دا سکیو سیمیټریک دی. دواړه کنډیشن چې کوم کې ټرو کېږي هغه به سکیو سیمیټریک وي. کوم کې کنډیشن یې نه ټرو کېږي هغه به سکیو سیمیټریک نه وي. بل ټرانسپوز بل اوس موږ ګورو چې دا سکیو سیمیټریک دی او که نه دی. ټولو کې اول به موږ ګورو چې دا سکویر دی که نه دی. خو دا سکویر دی. موږ ټرانسپوز واخلو. ماینس پاتې کامن واخلو. اوس به موږ ګورو چې دا میټرکس او دا میټرکس ایکول وي. ایکول نه دي. د دې مطلب دی چې سی ټرانسپوز از ناٹ ایکول ټو ماینس سی نو دا به موږ سره راشي ناٹ سکیو سیمیټریک. کنډیشن ټرو نشه که نه. سی ټرانسپوز د ماینس سی ایکول رانغی نو دا موږ سره سکیو سیمیټریک نه دی. بل چې موږ سره اوس کوم میټرکس دی ډي ټولو کې اول خو به موږ ګورو چې سکویر دی که سکویر نه دی. درې روز دي درې کالمز دي مطلب سکویر دی. ټرانسپوز به واخلو. دا موږ سره راغی. ماینس پاتې موږ کامن واخلو. اوس به موږ ګورو چې دا میټرکس
د ډي ایکول دی که نه دی دا دواړه سیم دي کنډیشن ټرو شه نو دا موږ سره چې کوم میټرکس دی میټرکس بي دا سکیو سیمیټریک میټرکس دی صحیح ده دوه کنډیشنې به موږ ګورو یو خو ټولو کې اول به موږ ګورو چې میټرکس سکویر دی که نه دی که میټرکس سکویر وي بیا به موږ دا کنډیشن ګورو که میټرکس سکویر نه وي نو موږ به کوېسچن هغه ځای کې پرېږدو او انسر به ولیکو چې دا سکیو سیمیټریک نه دی خو که چېرته میټرکس سکویر وي بیا به موږ دا کنډیشن ګورو که د هغه میټرکس ټرانسپوز د هغه میټرکس نیګیټیو راغی نو بیا به موږ وایو چې دا سکیو سیمیټریک میټرکس دی څه قسم مسلې څه پوینټ باندې نه پوه شوي موږ ته کمنټ کې ولیکئ موږ به ستاسو هغه مسله حل کوو انشاءالله تھینک یو